د نجونو لپاره بیخي ډیر ښه خبر. کله او څنګه ښوونځي پیلیږي. بلخوا مهیر یوسف بیا د سمو زرت لپاره راځي. تازه او پټ حقیقتونه په همدې ویډیو کې وګورئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ. د افغان ښځو د سولې او ازادۍ موسسه د حکومت له لوري د نجونو ښوونځیو د پیل کېدو په اړه له خبر ورکولو هرکلی کوي او وایي چې حکومت دې د نجونو د زده کړو ډاډمن دوام تضمین وکړي. تېره ورځ د حکومت ویاند رسنیو ته ویلي و چې حکومت د نجونو ښوونځیو پرانیستلو لپاره پر طرحې کار کړی. د نوي کال په پیل کې به ټول ښوونځي پرانیستل شي. د افغان ښځو د سولې او ازادۍ موسسې رسنیو ته په استولې خبرپاڼه کې د حکومت له دغه خبره هرکلی کړی دی. دغې موسسې لیکلي دي چې موږ له طالبانو په ټینګه غوښتنه کوو چې په خپله یاده ژمنه عمل وکړي، د نجونو د زده کړو ډاډمن دوام تضمین وکړي او په دغه لاره کې پراته ټول خنډونه لرې کړي. بلخوا بیا دوهم خبر همدا دی چې سرچینې وایي د پاکستان د ملي امنیت سلاکار مهیر یوسف په مشرۍ د پاکستان یو لوړپوړی پلاوی ډیر ژر کابل ته راځي. د حکومت ویاند ذبیح الله مجاهد ویلي دي چې دوی به له دغه پلاوي سره د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ټرانزیټ افغانانو ناروغانو ته د ویزو او د افغان کډوالو ستونزو په اړه خبرې کوي. هغه افغانستان ته د یاد سفر کره نیټه نه ده ښودلې، خو پاکستاني رسنیو تېره ورځ لیکلي دي چې د جنوري په 18 به کابل ته دغه سفر وشي. درنو لیدونکو له ملتیا مو ډېره زیاته مننه. د سوله افغان یوټیوب چینل د راتلونکو ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو ښه وخت. د خدای په امان.